جمرود فاټا کامي جرګه لخوا فاټا انضمام او د خبر پښتونخوا مختلفو ادارو په زید احتجاجي مظاهره کړې ده او قبایلي ضلعو خلکو روایت او جرګه بحال کېدو غوښتنه کړې. تفصیل معلومو د خپل همکار ساجد علي کو کې خیل نه. جی ساجد، تفصیل راکې په دیړه. اجی دا وخت کې زه جمرود تاریخي باب خیبر سره موجود یم. چرته چې فاټا قومي جرګې لخوا د انضمام او چاغه قومي محکمې دلته نوی راغلي دغو په خلاف احتجاجي درنا ورکړی ده. تاریخي کومه پاک افغان لویه لار ده، هغه د هر قسمه ټریفیک لپاره بند کړی ده. موږ سره د فاټا قومي جرګې مشر ملک بسم الله خان موجود دی، هغه نه پوښتنه کوو چې دا مظاهره د ساحوالي سره او ستاسو څه غوښتنې دي؟ ملک صاحب راته وایي څه غوښتنې دي مظاهره ساحوالي سره؟ اول خو زه تاسو مشرق ټي وي شکریا ده کوم چې تاسو یې مونږ د موقف عوامو ته وړاندې کړو. د یم چې مونږ خو انضمام دی اولی ورځې نه رد کړی دی، په مختلف وختونو باندې مونږ احتجاج کړی دی. او انضمام مونږ غیر قانوني، غیر جمهوري، غیر آئینی او بل جبر منو. دا انضمام خلاف صوبائی حکومت هر هغه اقدام چې په فټه باندې هغه خپل قبضه، خپل تسلط لا استحکام ورکوي مثبت ولي غړي، هغه خلاف مونږ احتجاج کوو. د نن احتجاج هم په دای سلسله کې دی او په دای کې لکه خاص کر دی اکسایز محکمه، کسٹم محکمه، د نارکوټکس وو، د ٹی ایم او وو، او داسې د سی ٹی ڈی پولیس چې هغه راځي او به وخته انیمې شپې او شپې په د چادر وې چار دیوري به حرمتي کوي، دغه خلاف نن مونږ احتجاج کړی دی. احتجاج کوم پر روان وي؟ دا ان شاء الله دا خو احتجاج خو مونږ تر هغه پر روان چې کومه پر مونږ لای واپس هغه خپل نظام نیوي راکړی ان شاء الله. بالکل ملک بسم الله خان خبرې ته ثواب ورته دوی وایي چې د انضمام په خلاف دا کوم تحریک دی دا به جاری وي او په مختلفو قبایلي علاقو کې به دا غدرنه او دا مظاهره کیږي. جی.